نن سبا اوس چې کومه نادره پالیسي ده دا ده چې که ته چیرې یو ماشوم والا فارم بی جوړوې نو نادر کستر ده چې ته جې نو تا چې کومه دې نه مخکې نور ماشومان دي هغه به ته ځان سره لازمي بونځوي ځکه چې نادره نوې پالیسي دا ده چې 3 کالو نه کوم غټ ماشومي هغه اوس دو پیکچر باسي او نن سبا علیحده فارم بی راځي هضمکي والا لکه دې نه مخکې خو داسې سیسټم و که نه تقریبا د 2024 پورې اینډ پورې چې مطلب یو پیج باندې به مکمل تا چوره ماشومانو 5 3 2 نو هغه په یوه کاغذ باندې واړو ډیټیل لیکلي وو که نه اوس نادره پالیسي لږ بدله کړې ده تاسو به ډېرو کتلي چې هر زړکي ته اوس جلا فارم بی جاری کیږي نو اوس دا طریقه کار ده چې که چیرې ته اوس یو وړوکي ماشوم والا فارم بی جوړولو لپاره نادره ته ځې نو چې تا کور چې کوم ماشومان د نستر اول والا فارم بی دی بېشک جوړوي به ته بیا نادره ته بونځوې نادره به دو والا تا ته بیا جلا جلا فارم بی جاری کوي 2 تصویران به باسي او چې کوم 10 کالو نه سترګ راچوي هغه نه فنګر پرینټ اخلي او چې 3 کالو نه ستر یې هغه تصویر باسي لازمي نو دا خبره ځان چې ساتو چې څوک هم وړوکي ماشوم فارم بی جوړولو ته نادره دفتر ته ځي او بله فارم بی مخکې نه جوړوي نو هغه ماشومان د بیا حق ونځوي دوباره نوې فارم بی چې به هغه ماشومان ایډ کوي او 2 تصویران به باسي ډېر کسان داسې نادره ته لاړ سي نور ماشومان نه یې راوستي بیا واپس کي ځکه چې هغو تصویران وسله یي که نه نو چې نادره دفتر ته جو اول والو چې کوم ماشومان دي تاسو هغه لازمي ده سره بونځو تصویرانو